تاسو بخا مخا میگی په یو نیغ لاین کې پتګ لیدلې دي په اصل کې میگی د خپل جسم نه خاص قسمه کیمیکلز یعنی پیرامون ریلیز کی او هم د دې پیرامون د سنس کولو د وجې نور میگی د مخکنی میگی په شاته په یو لاین کې نیغ روان بي خو سوال دار او چتی کی چې اخر د میگو داسې سمج بوري وي چې د خپل یو لاین نه اخوا دی خو نه شتلی په اصل کې میگی په خپل گیړه کې موجود د ډوپر گلینډ ټریل پیرامونز ریلیز کی او بیا شاتنی میگی په خپل سر کې لګیدلې د دې میگزلری پلس په مدد سره دا پیرامون سنس کی او د یو بل پسې پنیغ لاین کې روان وي میگی په اصل کې د دوه وجو دا پیرامون ریلیز کی لاوننې وجه دا ده چې د دې په ذریعه د یو بل سره د خوراک لوکیشن شیر کی یعنی کله چې هم یو ورکری میگی ته څه خوراک میلاو شي نو چې دا بیا واپس خپلې جالې ته راځي نو دا دغه پیرامون په ټوله لاله ریلیز کی او بیا په دې لار نور میگی د جالې نه د خوراک په لځای ته ورسی او خوراک راواخلی خپل جالو لایوسی یو بل دلچسپ خبره چې دا پیرامون ایوپوریټ کیږي هم نو هم په دې وجه میگی مسلسل لګي او دا پیرامون ریلیز کی د دې د پاره چې لار تر نه ګډه وډن شي دویمه وجه دا ده یعنی چې کله میگی څه خطر محسوس کی نو د اگریګیشن پیرامون ریلیز کی د دې د پاره چې ټول میگی خبر شي.